Bismillahir Rahmanir Rahim. Lasam surat de Quran Majid surat Yunus namiji chi pa makam azuma ki nazil sawidi aw yusulna ayata aw yawulas rukuvidi mufassirin de ji ayatun sakha bazi madani ya de madini sharifi kshi ham nazil sawidi pa ji surat kshi de Quran aw Islam bunyadi maqsaduna chi tawhid aw rasalat aw akhirati پکش بیان کیجی او هم دغه رقم د حضرت یونس علی السلام چې دی د ماهی په نس کې بعضی مفسرین وای څلويش ورځې بعضی وای او ورځې بعضی وای پنځه ورځې وو هغه قصه هم بیان شوی ده او هم دغه رنګ په دې صورت کې یو آیات چې بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین ترجمه دا است چې بل معبود بر حق نسته بیل الله جل شانه وڅخه د ذات پاک دی به شک زه د ظالمانو څخه ک یو سړی یا یو خور ته یو سخت حاجت ور پیش سوی وی نو د پرکېدو د پاره د دې حاجت چې سر پر سجده کشی دی او څلور واره دا دعا چې لوړ ذکر سو په سجده کشی وای او پر خپل د لاس پر ګوتې په اشاره سره د خپل مقصد د پاره دعا وکي ان شاء الله دعا به قبول سي ته سوچي حاجت نوي پر سوي دا کار دي هر ورځ یا سر پر سجده کی دا عمل دي اجرا کی او که څوک په سخت مصیبت او غم اختوي د مصیبت په وخت شي دي دا آیات کریمه ذکر کړي د غیب څخه به د د سره یا د دې سره کومک وسي او که څوک په ولاړ یو زر درې واره دا پورته آیات کریمه چې لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين د وو ورځو د پاره وای ټول حاجتونه او مرادونه به الله جل شانه هو په خپل فضل او کرم سره ور در سره کی کڅوک دا آیات کریمه د غم او فکر د شکیدو د پاره وای هم ډیره پایده ورته لري او غم او د خفګان به ځنی لري سي ابو عبد الله مغربي رحمت الله علیه فرمایي چې زه په ډیر تکلیف او مصیبت او سخت بلا گرفتار وم ډیر د غم خوب راغی به دسوم چې په خوب کې می جناب رسول کریم صلی الله علیه وسلم ولیدی او ارشاد یې و فرمایي چې کښینه دوه رکعت المنز وکړه او په څلور سجدو کې څلويش څلويش واره دا آیات لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين وای ان شاء الله مصیبت غم او تکلیف درڅخه دفع سی صدق الله العلی العظیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فنا او ساتن غوارم په الله جل شانه هو سره د شیطان لعنه منکره او ترتل سیبی یا شړل سیبی څخه بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نام سره د الله چې ډیر زیات مهربان بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی الف لام را تلك آیات الكتاب الحکیم الف لام را دغه سورت آیاتونه دی د کتاب یعنی د قران عظیم شان دک له حکمت اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذين امنوا أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين أيا دي خلق تتعجب لدی خبری چې وحی وکړه موږ یو سړی ته لرشتنی د دینه چې و بیروي خلق یعنی کفار العذاب د الله او زیری ورکړه هو کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی چې به شک ست دوی ته مرتبه لویه رشتنی د قول او د عمل خپل پنیز د رب دی نو وای دا کافران
چې بشک دغه محمد صلی الله علیه وسلم خامخا ساحر جادوگر یا کوټګر دی پشکارا. ان ربکم الله الذی خلق السماوات والارض فی سته ایام ثم استوى علی العرش يدبر الامر ما من شفیع الا من بعد اذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه افلا تذكرون. بشک چې رب ستاسی الله دی، هغه الله چې پیدا کړی دی اسمانونه او مځکه په کامل قدرت خپل سره په شپږو ورځو کښې، بیا یې استوا وکړه پر عرش باندې، تدبیر کوي د ټولو کارونو په بالغه حکمت خپل سره، نسته هیڅ شفیع شفاعت وکړی په ورځ د قیامت کښې مگر وروسته له اذن یا اجازې د الله، دغه الله چې موصوف دی په دې صفاتو رب ستاسې دی، نو عبادت کوی تاسې د همده، آیا فکر نه چلوی نو پند نه اخلی؟ إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. خاص حمد تور تک ستاسی دی لطولو وعد کرده دی الله وعد حق، بیشک دی اول پیدا کوي دا مخلوق بیا ژوندی کوي پس لمرگ د پاره د دی چې جزا ورکړي هو کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی او کړي دي ښه عملونه په عدل انصاف سره، چې خورا ډېر وړنې کې هم نه ضایع کېږي، او هغه کسان چې کافران سوي دي سته دوی ته چښل د ایشیدلو اوبو او نوانو او عذاب دی دردناکه په سبب د دې چې ودوی چې کافران کېدله. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. الله هغه ذات چې ګرځولې دي المر ځلېدونکی او سپوږمۍ روښانه او مقدر یعنی مقرر کړی دی هر یوه ته منزلونه د پاره د دې چې پوه سئ تاسې په شمیر د کلو او په حساب د میاشتو ورځو او ساعتو، نه دی پیدا کړی الله دا شان مگر په حق او تدبیر سره په تفصیل سره بیانوي ظاهروي الله دلائل د قدرت خپل د پاره د قوم چې پرې پوهیږي. ان فی اختلاف اللیل والنهار وما خلق الله فی السماوات والارض لآیات لقوم یتقون. بشک په اختلاف د شپې او ورځې کښې چې تل اوږدیږي یا لنډیږي او یوه بلې پسې راځي یخ او ګرمي کېږي، او په هغو شانو کښې چې پیدا کړي دي الله جل شانه په اسمانو کښې او په مځکه کښې خامخا دلایل دي د قدرت د پاره د قوم چې وبیریږي له رحمانه او ځان وساتي له معصیو او ګناهونو څخه. الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
بشکه ها کسان چن لری امید ملاقات مج او لآخرت منکران جی او خوش دی پا دی موقتی جون یعنی رازی سیوی جی پا دی جون پوری او لحشر غافلان جی او ها کسان چی دوی لآیاتو یعنی دی دلائل و دی قدرت زمجن غافلان جی دغ مذکوره کسان زاید ورتلو دی دوی اور دی دوزختی پا سبب دی هغه چی ودوی چی کول بی ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بايمانهم تجري من تحتهم الانهار في جنات النعيم بشك هر کسان چې ایمان راوړي او کړي چې عملونه وبشی دوی ته رب د دوی په اخرت کې لار د جنت په سبب د نور د ایمان د دوی چې به هیجی بلانجی د کورونو او باغونو د دوی څلور قسمه ولې په باغونو د آرامي دک لنعمتو څخه دعواهم فیها سبحانك اللهم وتحیتهم فیها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين دعاوی ذکر خبری ویناوی ددی په دې جنتو کې بداوی چې په پاکی سره یادو تا ای الله او پیشکشی د دوی به په دغه جنت کې سلام وی او خاتمه د دعا یا خبرو د دوی بداوی چې ګرده سناوی ستاینی صفاتونه خاص الله لره دی چې رب پالون کی ټول مخلوقات دی ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي اليهم اجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون او كجر ورسوي الله خلقته بجي پشان د غشتني د دوی د نيكيلره نو خامخه رجرسي بواي دوی ته اجل يا موت د دوی نو پریژدو موږ هغه کسان چې نه لري امید دوی د ملاقات موږ په قیامت کې په سرکشي د دوی کې چې سرګردانه به وي دوی وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون او کله چې ورسیږي انسان ته ضرر یا تکلیف یا کم درد نو بولی موږ د پاره د دفع د دغه درد یا ضرر کپروت وی یا پر اړخ وی یا ناست وی یا ولاړ یعنی په هر حال کې نو کله چې لیر کړو لده څخه دغه ضرر یا درد یا تکلیف د ده نو بیرته اختیاروی یا درومی پاتکیږي په کوپر خپل باندې لکه چې نه یو بللی موږ د دفع کول د هغه ضرر یا تکلیف چې د تر رسیدلی وو همداسي په مثل د دې تزئین یا شایسته کړ سوی دی دغه اسراف کوون کو ته هغه ګنا یا عصیان چې ودوی چې کاوه به چې دعا د په شدت کشي او ترک دی په راحت کشي یولسم سفاره سوره یونس جلسم آیات محترم اوریدونکو ته تلاوت کیږي ولقد اهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين او خامخا په تحقیق هلاکړي و مر اهل د زمانو چې په خواله تای څخه و اې د مکه خلکو یا اې قریشو کله چې ظلم یې کړی و
او حال دا چې راوړي وو هغو ته رسولانو د هغوی ظاهري معجزې او له سره نه ودوی چې ایمان یې راوړی وای. همداسې په مثل د دغه سزا ورکوو موږ قوم د مجرمانو یا کافرانو ته. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. بیا موږ وګرځولا ستاسې ای د محمد صلی الله علیه وسلم امته خلیفګان په مځکه کښې وروسته له هلاکېدو د هغو دپاره د دې چې وګورو موږ په ښکاره څرنګه عمل کوي تاسي د نیکۍ او بدۍ. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. أو كلتشي والوستلسي فردغو كفار وآياتنا دي قرآن عزيم شان زموږ حال دا چې واضح دی. نو وایي هغه کسان چې نه لري امید د آخرت یا اخروي ملاقات زموږ چې راوړو یو بل قرآن چې غیر وي له دې قرآنه یا یې بدل کړه چې د بوتانو عیبونه او دغه احکام پکښې نه وي. ووایي محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته چې نه شایي ماته یا نه شاییږي ماته دا چې بدل کړم دغه قرآن عظیم شان له ځانه خپله متابعت نه کوم زه مګر د هغه حکم چې راجېزل سوی ماته بېله زیادت او نقصانه. بېشکه زه بېرېږم که بې فرمانی وکړم د رب خپل په تبدیل د قرآن سره له عذابه د ورځې لویې یعنې د آخرت د ورځې د عذاب څخه. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. هو أي محمد صلى الله عليه وسلم ديته كإرادة فرمائلي بالله نو ما به نه وای لوستلی دا قرآن عظیم شان پر تاسی او نه به علیمان کړی وای الله تاسی په دې قرآن عظیم شان سره. نو په تحقیق اوسېدلی وم زه په تاسی کښې یعنې ډیر عمر چې څلوېښت کاله و په خواله نزله د قرآن عظیم شان. آیا نو عقل نه لرئ تاسی؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. نو څوک دي ډیر ظالم له هغه چانه چې تړي پر الله جل شانه هو باندې درواغ یا نسبت د درواغ کوي آیاتو ته ده بلکې نسته. بې شکه شان دادی چې خلاصي به پیدا نه کړي مجرمان منکران کافران له عذابه. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. أو عبادت كوي دغه کفار غیر الله د هغو بوتانو چې نسي رسولی هیڅ ضرر دوی ته که یې عبادت ونه کړي او نه نفع رسولی سي دوی ته که یې عبادت وکړي.
او وای دغه کفار یا منکران چې دغه بوتان شفاعت ګران زموږ دي په نیز د الله کشي وای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ایا خبر ورکوي تاسی الله ته په هغه شي چې نه دی معلوم دته نه په اسمانو کشي او نه په مځکه کشي یعنی داسې شی هیڅ چیرې نسته الله پاک او ډیر پورته دی له هغو اشیاو چې شرکوي یې دوی هغه له الله سره په عبادت کشي وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون أو نو دغ خلق منغر أمت يوم متفق په یوه دین د اسلام نو اختلاف وکړ دوی او که نه وای هغه کلمه چې پخوا ثابته سوې ده له ربه ستا په علم د رب د تا په تأخیر د جزا نو خامخا به حکم کړه سوی وای په منځ د دوی کشي په همهغه شي کشي چې په هغه کشي اختلاف یعنی جګړې کوي دوی ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين او وایدی ولی نه د نازل کړه سوی پر دغه محمد صلی الله علیه وسلم باندې هغه معجزه چې موږ یې غواړو له ربه ده نو ووایه بې شکه همدا خبره ده چې علم د غیب خاص الله لره دی چې مصلحت به وي په نه رالیږلو د دغه معجزې نو منتظر اوسئ تاسی په نزول د دغه معجزې ته بې شکه زه هم له تاسو سره له منتظرینو څخه یم ستاسو عذاب ته يولسما سفارة سورة يونس يوشتم آيات تلاوت كيجي وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون أو كلا چه وروتكو يا وچشي يا نتجاويني مج خلقو تكوم قسم رحمت لك صحة أو غناء ورسل لسختية لك مرض چه رسيدل ريديت نو ناتساپ ببي بدوي لرمكر بد ویل هیله جوړول په دفع د آیاتو زموږ کشي وایي محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته چې الله ډیر چابک دی له جهته د جزا ورکولو د مکر بې شکه رسولان یعنی کرام الکاتبین زموږ لیکي مکر ستاسي نو جزا به درکړي تاسې ته د دغه فریب هیلې او مکر هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم
هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون الله هغه ذات دی چې ګرځوي تاسې په خپلو پښو یا سپاره په وچه او یا په بحر یا اوبو کښې تر هغه پورې چې سپاره سي په کښتیو کښې او روانه سي دا کښتۍ سره له دغو یعنې خلکو چې په کښې ناست دي په هغه بعد چې موافق له ضرورته سره دا کښتۍ ضرورت ورته لري او خوشحاله سي په هغه سره نو راسي هغه کښتۍ ته باد سخت مخالف لمراده او راسی دیتا موج یعنی چپی د اوبو لحر زای او لحر طرف او وگنی دوی دا چی بیشک دوی احاطه وکره پر دوی پا موجبات د حلاک یعنی د چپو د اوبو دعا وکری دوی و بولی دوی الله د پار د نجات خپل چی خالص کون کیوی دتا دین خپل او وای قسم دی که نجات راکل سی مشته لدغه تکلیف یا سختیه نو خاما خواب سو مج هرومه رو لشکر کون کو سخه پا دغه نعمت د نجات چه خدای مج ده غرکیدو چه وساتی نو هر کل چه نجات ورکل سی دوی ته الله لغرکیدونه نا چاپه فساد یا شرارت کیوی پمزک کشی پنا حق سره ای خلقو بیشک هم دا خبره ده چه جزا ده شرارت ستاسی پر نفسو یا زانو ستاسی ده اوس کوی تاسی دا عیش دا موقتی ژوند د دنیا بیا خاص موږ ته ستاسې راتګ دی بیرته په قیامت یا په آخرت کښې نو خبره درکوو یا خبر درکوو تاسې ته په هغه عمل چې وي تاسې چې کاوه به مو په جزا ورکولو سره إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون بشک هم دا خبر ده چې مثال د دې موقتی ژوند چې ژر تیریږي په شان د اوبو دی چې نازلې سوي دي موږ یا نازلولو طرفه د اسمانه نو ګډې سي په سبب د دې اوبو سره هر قسم زرغونه یعنې د مځکې سرسبزي چې خوري یې انسانان له غلې یا میوو څخه د دغه مځکې او حیوانات د وښو څخه د دغه مځکې تر هغه پورې کله چې واخېست ځمکې شایست یا زینت خپل او ښه شایسته سي په اقسامو د نباتاتو او په قسم قسم رنګو او ګمان وکړي خاوندان د دې مځکې چې بې شکه دوی قادره دي په هر قسم ګټه او فایده اخیستو سره په دې مځکه ناڅاپه به راسي دې مځکې ته امر یا حکم زموږ چې شپه یا د ورځې په خرابي د دې غلو او میوو نو وګرځوو موږ دغه فصل د مځکې لکه ریبل سوی چې یعنې ګرسره پر دغه ځای واښه نه دي شنه سوي دغه کښت د مځکې پرون همداسې لکه مذکوره بیان په تفصیل سره بیانو موږ دلایل د قدرت خپل د پاره د قوم چې فکر کوي په مثال او عبرت ترې اخلي والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط
مستقيم او الله بولي يا راغواري بندگان خپل کور د سلامتيات چې جنت دي او لار شي هغه چاته چې اراده او فرمایي د هدايت ده لار سمته چې لار د اسلام ده للذين احسنوا الحسنى وزياده ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذله اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون اوستا د پاره د هو کسانو چې نیکی کړی ده یعنی ایمان یې راوړی دی نیکه جزا د جنت او زیاتو اجر یا ثواب د دوی او نه به پټوي مخونه دوی هیڅ کله چې په تور یا په ګرد یا غبار او نه هیڅ ذلت رسوایی دغه محسنانو یا صاحبانو ته د جنت سته هم دوی به په دغه جنت کښې تل اوسېدونکي وي والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون او هغه کسان چې کسب یې کړی دی د بدو لکه کفر او نفاق جزا د بدی د دوی به په قدر د بدی د دوی وي نه به زیاتیږي او پټوي به دوی له رذلت یا رسوایی نه به وي دوی ته له عذابه د الله هیڅ ساتونکی ګواکې پټ کړه سوی دی مخونه د دوی په ټوټو ټوټو د شپې سره حال دا چې تک تور به وي دغه ګناهکاران یا صاحبان د اور د دوزخ هم دوی به په دغه دوزخ کښې تل اوسېدونکي وي ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون او یاد کړه ای محمد صلی الله علیه و سلم هغه ورځ چې راجمه به کړو دا خلق ټوله بیا به ووایو هغو کسانو ته چې شریک یې نیولی دی د الله جل شانه سره ټینګ ودرېږئ پر ځایو خپلو تاسې او هم شریکان ستاسې نو بیلتون یا جلاوالی به وکړو په منځ د دوی کښې او وبه وایي شریکان د دوی دوی ته چې نه و تاسې چې خاص موږ لره مو عبادت کاوه په امر زموږ سره بلکې تاسې تابع واست د خپل نفس او هوا فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين نو كافي بستي الله شاهد فمنز مج أو فمنز ستاسك شي بشك شان دادي چو مج لعبادت ستاسك خاما خا بخبره هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون فدغ زايكشي فشكارة في دابكري يا وبچشي هر یو نفس جزا د هغه عمل چې پخوا یې لېږلې ده او بیرته به بوتلل سي دوی الله ته چې مولا د دوی دی حق او واقعي واکدار د دوی دی او ورک به سي له دوی نه هغه درواغ چې وه دوی چې جوړول به یې له شفاعت د بوتانو نه یولسمه سپاره سورت یونس یو جیشم آیات تلاوت کیږي
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون وهي محمد صلى الله عليه وسلم دويتا سوك رزق روزي در كوي تاستا لجانب دا اسمانا يعني پا باران او لمزكي پا نباتاتو بلك آيات سوك دي چه مالك دي دا پيدا كولو د غوژونو او د سترګو او څوک چې راو باسي ژوندۍ لکه بچی یا اولاد مؤمن عالم کشت او نباتات لمړی لکه هګۍ کافر جاهل او یو تخم یا دانه او راو باسي مړی لکه نطفه لژوندۍ لکه حیوان او څوک چې هغه تدبیر کوي د هر کار په منځ د خلکو کې نو ژر به ووایي دی چې هغه الله دی نو اي محمد صلى الله عليه وسلم دويتا نو ايا نبيري ريتاسي لعذاب سخد الله فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون نو دغا موصوف فدغو صفات سر الله رب ستاسی دی حق نو چه شوی دی ورسته لحق هیچ نسته منگر گمراهی نو کم خواته گرزول کیری تاسی لحق ده قیام ده برهان پا حقانیت ده اسلام كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون همداسي لك ربوبيت لائق دي الله تا لائق سو حكم لازم سو عذاب دا ربستا پر حق کسانو چه کافران سوی دي او دوب دي پا کفر کشي پا سبب دا دي چه بشک دي ایمان نراولي قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون وإيه محمد صلى الله عليه وسلم دويته أيا استه لدي شركانو يعني بطانو استاسي هغا تسوك چه پيدا کري دي خلق پا اول کشي بياج وان دي کري دي پس لمرگ وإيه محمد صلى الله عليه وسلم دويته چه الله اول پیدا کوي خلق بیا ژوند کوي بعد الموت نو کوم لوري ته اړول کیږي تاسو لسمی لاري و چپی لاري ته قل هل من شرکائکم من يهدي الى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وإيه محمد صلى الله عليه وسلم ديته چه لدی شرکانو یعنی بوتانو ستاسی حق سوک چه لار وشی حق تا بیا هم وای ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی تا چه الله لار شی حق تا ایا نو حق سوک چه لار شی حق تا دیر لائق دا دی چه متابعتی وکریسی او که حق چه پخپل هم لار نسی پیدا کولای مگر چه دتا لار وشول سی نو چه باعثی تاسی لره سرنگا حکم کوي مخالف یا لمقتضا د عقل څخه وما يتبع اكثرهم الا ظنا ان الظن لا يغني من الحق شيئا
الله عليم بما يفعلون او نكوي متابعت اكثر ددي منګر د فاسد ګمان په اثر بشک ګمان نبي پروا کوي هیڅوک له حق د هیڅ شي بشک الله شعالم دي په هغه څه چې کوي دوی نو جزا به ورکړي وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين او ندی دا قرآن سره لداسی فصاحت بلاغت او اعجاز چ پدروغ جوړ سوی غیر لالله نه لیکن دی تصدیق یا رشتنی کونکی ده هغه کتاب چې تیر سوی دی په مخ کې ده او دی تفصیل کونکی ده هغه څه چې لیکل سوی دی پر تاسو نسته هیڅ شک په دې کې چې راغلی دی له لوري د رب د مخلوقاتو ام یقولون افترا قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بلکه آیا وایدی چې محمد صلی الله علیه وسلم لځان جوړ کړی دی دغه قرآن عظیم شان و ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته چې نوراوړي یو لند سورت پشان د ده په اعجاز کشي او راو بولی تاسی هغه څوک چې ستاسی له لاسه کیږي دې معارضې ته د پاره د معاونت خپل غیر الله څخه که یا ستاسی صادقان رشتنی په دغه دعوا د افترا کشي بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين بلکی نسبت د درواغ و وکړ په هغه قران عظیم شان چې پورا نو رسیدلې دوی ته فعلم ده هغه او نو راغلی دوی ته معنا او حقیقت د دې قران عظیم شان همداسی لکه هم دغه مکذبانو یا درواغ جنانو تکذیب کړي وو د خپل انبیاو هغو کسانو چې و په خواله دینه نو وګوره ته چې څرنګه و عاقبت یا اخره خاتمه د ظالمانو په درواغ ویلو یا تکذیب کوونکو د انبیاو ومنهم من یؤمن به ومنهم من لا یؤمن به وربك اعلم بالمفسدين او زنی لدی درواغ جنانو حق دی چی ایمان راوڑی پر دغه قران عظیم شان او زنی لدوینه حق دی چی ایمان نه راوڑی پر دغه قران عظیم شان هیڅ کله او رب ستا شعالم دانا دی پر حال د مفسدانو وان كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون او که درواغ وکړي یا تکذیب وکړي دوی ستا نو وای ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ما ته جزا د عمل زما ده او تاسې ته جزا د عمل ستاسې ده تاسې بېزاره یاست له جزا د هغه کاره چې کوم یې زه او زه هم بېزاره یم له جزا د هغه کارو څه چې کوی یې تاسې ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم
من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون أو زيني لدي كفارو حقا سانجي چه غجون نسيتات تمسخورا يعني دمسخرو في شكل يا ظاهرا ايا نو تي پا اوري مادر زاده کانو بلکی نسی کولای اگر که ویدوی چه هیچ اقل هم نلری سامع او اقل یدوار ورکوی او زینی لدوی حق دی چه گوری تا تا دا سر پسترگو ایا نو تب لاروشه و مادر زاده رندو تا اگر که ویدوی چه هیچ بصیرت او پوه نلری یعنی نیسی پوه ولای این الله لا یظلمون الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين بشك چه الله نکوی ظلم پر خلقو هیچ قدر لیکن خلق پر نفسو یا زانو خپل ظلم کوی چه خپل عقل او حس پا ملاحیو کشی پا کار اچوی او هغه ورز چه پس لمرگ الله را جمع کلی کفار حال دا لکه چه مدار نو کری دوی پا دنیا یا پا قبر کشی مگر پا قدر ده وسعت لو رزی پیجنی با دوی یو تربل پا خپلو منزو کشی پا داغ ورس کشی پا تحقیق زیان منسیوی دی حق کسان چه درباغی کری دی دا ملاقات دا الله او نو دوی سم سافلار مندن کی و اما نرین انك بعض الذي نعدهم او نتوفينك فالينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون او كوشيو خاما خاتات زيني لهغ عذابو چوادكو لديسره نو هغه خو به وګوري په حيات خپل کشي او کوفات کړي او تا په خواله تعذيب د دوينه نو خاص مستبيارات له دوی دي بیا نو الله شاهد دي په هو کارونو چ کوي دي نو د دوی تعذيب به تا ته درشيو په اخرت کشي ولكل امه الرسول فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ او لپاره ده هر امت یو رسول دی نو کله چې رابغی دی ته رسول ده دی او دی به ونمانه نو حکم به وکړسو په منځ ده دی کشی په انصاف سره چه رسول او مومنان نجات پیدا کی او مکذبین او درواغ جنان حلاک سول حال دا چه دی به مظلومان نوه پا دغه تعذیب کشه و یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین او وای دی پا مسخرو یا پا استبعاد چه کل بیوی دغه وعده که یا استاسی در اشتیا ای رسول یا ای مومنان و صادقان پا داغ وادکشی نورای ولی قل لا املك لنفسی ضرا ولا نفعا الا ما شاء الله لكل امت اجل اذا جاء اجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون و اي محمد صلى الله عليه وسلم نيم مالك ده پار ده زان خبل ده دفع كولو ده زرر او ندر سولو ده نفع منگر ده هغا نفع او زرر چه اراده و فرمائي الله لا
د پاره د هر امت یو معینه نیټه د هلاکېدو کله چې راسی هغه اجل یا وخت یا نیټه د مرګ د دوی نو نه به وروسته کیږي د دوی څخه دغه وخت یا نیټه خپله یو ساعت یو ګړی او نه به مخته کیږي پر دوی باندې. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون وإيه محمد صلى الله عليه وسلم ديتا أيا ويني تاسي يعني خبر راكري مات كراسي تاسي تعذاب دا الله دا شبي يا دا ورزي نو تسببي هاغ عذاب چپ چاب کی سره غوش له هغه نه مجرمانو یعنی کافرانو یا نو څه به وکړي په خوا له هغه څخه مجرمان یا گناهکاران یا نو څه دی هغه عذاب چې تلوار کوي په راتلو د هغه مجرمان او کافران. اثم اذا ما وقع آمنتم به قد كنتم به تستعجلون آیا کله چې واقعی سی دغه عذاب نو ایمان براوری تاسی په هغه الله فرمایي آیا اوس نو ایمان راوری چې عذاب نازل سو حال دا چې په تحقیق وی تاسی چې غوښتی مو دغه عذاب په چابکی سره. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون يا بوي سيهو كسان تش ظلم يا كريبي چي وچشي عذاب دائم ده هميشه ايا سزاب در كول كيجي تايسته نسي بدر کولای مگر په سبب د هغه شرک او تکذیب چې وی تاسو چې کوي بمو نه در کول کیږي جزاء مگر په سبب د هغه چې تاسو به کول چې شرک او درواغ تاسو و. ويستنبئونك احق هو قل اي وربي انه لحق وما انتم بمعجزين او پشتنه کوي لتانه چې آیا حق دی دا قران عظیم شان دا دعوه د نبوت یا دا عذاب او کته مسخره کوي زموږ سره وای ای محمد صلی الله علیه وسلم دیته هو قسم دی بزما پر رب خپل چې بشکه خامخه حق دی دا ټول بیان چې کوم او نه استاسي عاجز کوون کی د الله چې له عذاب ځان خلاص کړي. یو لسمه سپاره سورت یونس څلور پنځوسم آیات تلاوت کیږي. ولو ان لكل نفس ظلمت ما في الارض لافتدت به وَأَسَرُّوا النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُوا الْعَذَابَ وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطُ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ او که بیشکه مملوک سی یعنی مالک ده پاره ده هر نفس چه ظلمی کریوی پا خپل ځان بانجی پا کفر او شرک سره هغه چې دی په ځمکه کښې نو خامخا به فدیه ورکړي دغه نفس په دغه یعنی هر څه سره له عذابه او وبه مومي یا پیدا به کړي دوی په زړونو خپلو کښې په ترک د ایمان پښیماني کله چې وویني دوی عذاب او فیصله به وکړی سي په منځ د دوی یعنی د خلایقو کښې چې انصاف او حال دا چې دوی به مظلومان نه وي. الا ان لله ما في السماوات والارض الا ان وعد الله حق ولكن اكثرهم لا يعلمون واوري خبردار سي چې به شک خاص الله لدي هر هغه شي چې په اسمانو کې یا هر هغه شی چې په مځکو کښې دي واورئ خبردار سئ
چې بشک وعده د الله جل شانه حق وعده ده لکن زیات له خلکو چې کفار یا منکران دي نه پوهیږي. هو يحيي ويميت واليه ترجعون. حمدغه الله ژوند کوي او مړ کوي او حمد ته بیا ورتګ دی په قیامت کې د پاره د جزاء. يا ايها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اي خلقو اي بندگانو ده الله جل شانه فتحقيق راغلي ده تايسته موعظة پند نصيحت لجانب ده رب ستاسي او شفا یعنی دارو دی درمل دی د پاره د هغو ټول روحانی امراضو چې دی پسینو د خلکو کې د جهالت او ناپوهی او هدایت او رحمت دی د پاره د مؤمنینو او ایماندارو. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وای ای محمد صلی الله علیه و سلم و مؤمنان ته چې خوشاله اوسی په فضل یعنی قران عظیم شان د الله سره او په رحمت یعنی دین د الله سره نو په همدغه فضل او رحمت دی خوشاله سی مؤمنان ځکه چې دغه فضل او رحمت یعنی قران او دین ډیر غوره دی له هغو معلومو چې جمع کوي دوی. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وایه آیا ویني تاسي یعنی خبر راکړي ماته د هغه شي چې نازل کړي دي الله تاسو ته له قسم قسم انواو د رزق څخه نو ګرځولې دي تاسي له دغه رزق څخه ځیني پر خپل ځانو حرام او ځیني حلال. وایه ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ایا الله اجازه کړې ده تاسو ته په دغه حرام والی او حلال والی کې د دې شانو بلکې په الله پوری درواغ تړي تاسو او لزانه مرا استلی دي دا خبره. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامه إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. او تشي دي گمان ده هو کسانو چې لزانه تړي پر الله جل شانه هو باندې درواغ په ورځ د قیامت کې به چې څه به ورسره وکړي الله بشک الله خامخا څشتن یعنی خاوند فضل دی پر خلکو په ارسال د رسولو او انزال د کتابو او تأخیر د عذاب لیکن اکثر خلق نه وباس شکر په دغو نعمتو د الله. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. او نه یاستاسی ای انسانانو مشغوله
په کوم کار کې لخپلو کارو او نه وایاس یا ولی هیڅ آیات یا صورت لدینه یعنی لقران عظیم شان او نه کوي اي انسانانو کوم کار لکارو څخه مگر اوسو موږ پر تاسو شاهدان ساتون کې کله چې مصروف یا بخت یا اخته اوسېږي تاسې په هغه کښې او نه غایب کېږي له ربه ستا په اندازه د یوې زرې یعنې مثال یې د یو کوچني میږي یا یو کوچنۍ زره د خاورو په مځکه کښې او نه په اسمانو کښې او نه سته ډېر کوچنۍ له دغه زرې څخه او نه ډېر غټ له دې نه مګر دا ټوله لیکلي پراته دي په کتاب واضح یا ښکاره کښې چې هغه عبارت د لوح محفوظ څخه دی. الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واوری خبردار سی چې به شک دوستان د الله جل شانه چې دی نسته هیڅ قسم بیره پر دی باندې او نه به دوی خفه کیږي هیڅ وخت. الذين آمنوا وكانوا يتقون. دغه دوستان د الله جل شانه هغه کسان دي چې ایمان لري او وی دوی چې ځان ساتي له ګناهونو او بیریږي د الله جل شانه څخه. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. دیت زیری پدغه جوان یعنی د دنیا په موقتی جوان کشی او د اخرت په دائمی جوان کی زیری ورکول کیجی نسته هیڅ بدلول د کلماتو د الله تعالی دغه زیری د دوار جهانو هم دغه دی لوی کامیابی. ولا يحزنك قولهم ان العزة لله جميعا هو السميع العليم. او ندی خفک ویتا ای محمد صلی الله علیه و سلم خبری ددی چې الله نمنی ستا تکذیب کوي او تا بیروي بشک زور خاص الله لره دی ټوله همدی دی ش اوریدونکی د ګردو اقوالو ش خبردار دی په ټول احوالو. الا ان لله من فی السماوات ومن فی الارض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. واوري خبردار سي چې بشک خاص الله لردي هر هغه څوک چې په اسمانو کښې دي لکه ملائکې او هر هغه څوک چې په مځکه کښې دي لکه انسانان پیریانان سره له اسمانو او مځکو او نه کوي مطابعت هغه کسان چې بولي عبادت کوي دوی غیر الله د هغو شریک نو په واقع کښې شریکان نه دي له الله سره مطابعت نه کوي دوی د هیڅ شي مګر د ګمان خپل چې دا بوتان شریکوي دوی د الله سره او نه دی دوی مگر دروغ ویونکي یعنې مازی اټکل یا ګمان کوي په نسبت د شرک خپل. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا ان في ذلك لآيات لقوم يسمعون. الله هم هغه ذاتي چې ګرځولی دی تاسې ته شپه تاریکه د پاره د دې چې ارام وکړی تاسې په دې شپه کښې او ګرځولی د ورځ ښکاره روښانه بېشکه په دغه ظلمت تاریکي او نور یعنې روښنایي کښې خامخا ډېر دلایل د قدرت او وحدانیت د الله جل شانهو د پاره د قوم چې اوري دغه قرآن په زړه او غوږو سره. قالوا اتخذ الله ولدا
سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون وأي كفار يولدي والله جل شانه هوت ولد ينجي أولاد لك زوي لر نو فرمي الله جل شانه هو فرد دوكشي فاك دي الله فاكي سره چه هيتس أولاد نلري غني دي بي پرواري خاص دل ردي هر حقا چه پا اسمانو کشي دي أو هر حقا چه پا مزوكو کشي دي نست تايست هيتس برحان دليل حجت سند پدی چې الله تعالی زوی لري یا تاسو زوی ورته نیولې دي آیا وایا تاسو پر الله حق خبري چې نه پوهېږي تاسو قل ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون وإي محمد صلى الله عليه وسلم ديت بشك هاكسان چه لخبل زانا تلی پر اللہ جلشان ہو بانجی درواغ یعنی نسبت دا اولاد یا شرک تلی دا اللہ جلشان ہو سر خلاص بنسی لعذاب او پمراد بو نرسی جی نفع خستل دا دوی پا دنیا کشی بیا مشترات لدی دا دوی پس لمرگ بیا بو شکارکو مردی تا عذاب سخت پا سبب دا جی چی ودوی چی کافران کیدل پا اللہ او پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانجی يقول لسما سيبارا سورة يونس يو آوياهم آيات تلاوت كيجي واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون وهي أول ولئي محمد صلى الله عليه وسلم فردي حال نوح عليه السلام كل چويل نوح عليه السلام قوم خبلته چ اي قوم زما كچيري واس تاسي سخت پر تاسي او سيدل زما چ دير وقت پ تاسي كشي او پندر کول زما چ نصيحت يا تبليغ مدر تکاوه پ اياتو د الله او بي موجب مي ازاروي نو خاص پ الله باندې توکل کړي دي ما نو راوند يا كلك كري تاسي كار خبل او راتول كري شركان خبل بیا جنو نوی کار ستاسی پا تاسی باندی پت یعنی طولش کارا را پسی ملاو تاری بیا راور سوی ماتا هر قسم ضرر او مهلت مرا کوی ماتا هیچ قدری سو خلاسی زما دغه اقامت او ستاسی دغه محنت او خواری فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ نو كوغر زيادة استاسي لدغة تبلغة نصيحتة او نمني پس ندي غشتري ما لتايسخة هيتس أجر يا مزدوري ندی اجر زما فدی چی بولم تاسی ایمان ته منگر پر الله دی او امر او حکم سوی دی ما ته فدی چی اوسم زل مسلمانانو راسخینو غار اشیدون کو چخه دا الله و احکام ته فکذبوه فنجیناه ومن معه فی الفلک و جعلناهم خلائف و اغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا فانظر کیف کان عاقبت المنذرین نو نسبت دروغ وکر
دی و نوح علی السلام ته پس نجات ورکی مر دغه نوح علی السلام ته او هغه چاته چې وسره و د نصر په کشتی کې لغر کې دوڅخه او وګرځول مر دی خلیفګان یعنی په مزکه کشي او غرق کړل مر په طوفان سره هغه کسان چې درواغ یا تکذیب کړی وو د آیاتوز مر نو وګوره چې څنګه سو اخر خاتمه د بیرولو سو یعنی د هلاک سو کسانو. ثم بعثنا من بعده رسلا الى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. بيالي جلي ومر فصل نوح عليه السلام نور رسولان قوم ده غوته لك حضرت هود عليه السلام حضرت صالح عليه السلام حضرت ابراهيم عليه السلام حضرت لوط عليه السلام حضرت شعيب عليه السلام نور اولي دغ رسولان غوته دلائل شكاره پس نو دوی دیته چې ایمان راوړی وای په هغو د دینی اصولو باندې چې تکسیب یې کړی وو د هغو اصولو پخوا له بعثته د رسولانو همداسې لکه چې مهر مو لګولی وو پر زړونو د دوی مهر لګوو موږ زړونو د تیرېدونکو له شرعي حدودو څخه. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. بأول جل مش رست لدغ رسولان حضرت موسى عليه السلام أو حضرت هارون عليه السلام دوار ورنة طرف ته د فرعون یعنی طرف ته د مصر او سردارانو د قوم د ده چې په ښکاره معجزو سره نو زموږ تکبر یې وکړی دوی او ودی قوم مجرمان منکران کافران زړور په ګناهونو کښې. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. نو کله چې راغی دوی ته حق رښتیا خبره له طرفه زموږ نو وویل دوی بېشکه دا خامخا سحر جادوګری کوړی دي ښکاره. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. والموسى عليه السلام دغو قائلانته أيا وايستاسي دغ حق يا رشتني معجزوته كلتش راغله تاسته چ معجزه نه ده یعنی دا سحر دی. آیا سحر دی دا بلکې نه دی حال دا چې نه پیدا کوي بری یعنی ساحران یا جادوګران د عذاب څخه د اور. قالوا اجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء وَتَكُونَ لَكُمَ الْكِبْرِيَاءُ فِي الْأَرْضِ وَمَا نَحْنُ لَكُمَا بِمُؤْمِنِينَ. ويل فرعونانو موسى عليه السلام ته ايا راغلي ته مشتد پاره دجي چې واړې مج لحق کار چې پیدا کړی دی مج پرې پلرو خپل یعنی زمج پلرو هم کاوه او چی تاسی دواره یعنی ته او ستا ورور غلبه یا سلطنت په مځکه کښې د مصر او نه یو موږ تاسی دواړو په نبوت باور کوونکي. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. او وویل فرعون مقربانو یا دوستانو خپلو ته چې راولئ تاسې ما ته هر هغه جادوګر چې ښه پوه او ماهر وي.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون نو کل چراغلل دا ساحران یا جادوگران دا معارضه میدان ته اویل دوی تا موسی علیه السلام چه و غرزوی حق چه چه تاسی ای غرزون کیاست فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِهِ السِّحْرُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ إِنَّ اللَّهَ لَا يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ نو کل چه وغرزوال داغ ساهرانو یا جادوگرانو رسی یا تناونه او لکڑی خپلی نو موسی علیه السلام هغه شی چې راوړی دی تاسو هغه یوازې سحر یا جادوګری ده نه بل شی بې شکه چې الله ژر تباه کوي دغه جادوګری یا سحر ستاسي بې شکه چې الله نه جوړوي کار د فساد کوونکو ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين او بیا ژر رښتیا کوي الله جل شانهو حق خبره چې زما راوړی دین دی په کلماتو او حکمونو خپلو سره او اگر که بدګنی مجرمان منکران کافران نو ایمان نه راوړي لومړی په موسی باندې علیه السلام مگر څو اولادو یا ظلمیانو له قومه دده سره د بیرې له فرعون او له مشرانو د دوی له دې نه چې دوی ونه شوي او بې شکه چې دغه فرعون خامخا جابر متکبر و په مځکه د مصر کښې او بې شکه چې دی خامخا له حده تېرېدونکو څخه و وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين أول موسى عليه السلام مؤمنانو دخل قومته کله چې اثار د خوف ښکاره سوه ای قوم زما که یاست تاسې چې ایمان مو راوړی دی پر الله چې خیر او شر او نور هر شی د ده په قدرت کښې دي نو خاص پر همده توکل وکړي که یاست تاسې مسلمانان حکمنونکي د الله فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين نوويل دي خاص پر الله توكل کري دي مج اي رب از مج مگر زو مج فسبب ده فتنه يا دلالت ده پار ده قوم ده ظالمانو ونجنا برحمتك من القوم الكافرين او نجات راكر مشتى فسبب در رحمت خبل لقوم در كافرانو واوحينا الى موسى واخيه ان تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة واقيموا الصلاة وبشر المؤمنين او وحي وكرا مش حضرت موسى عليه السلام او رور ددته داسي چې جوړ یا مقرر کړي تاسې د پاره د قوم خپل په مصر کښې کوټه یا د پاره د عبادت وګرځوئ یو کوټۍ خپل مخامخ قبلې ته او سم ودروئ ادا کوئ تاسې لمونځ خپل او زیری ورکړه ای موسی علیه السلام مؤمنانو ته دلته په نصرت هلته په جنت سره
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم أول موسى عليه السلام تزروعا شأي ربزمج بشك تاور كري دي فرعون أو سرداران ددت زینت یعنی رونق او مالونه په دغه موقتی ژوند کې ای رب از موږ ورکړی دی دوی ته دغه اموال د پاره دی چې گمراه کړی دی خلق للارستان ای رب از موږ محو کړه هلاک او مسخره وله پر اموال د دوی او سختی راوله په زړونو د دوی نو ایمان نه راوړي دوی تر هغه چې وویني دوی عذاب دردناک قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون وفرمائل الله جل شأنه فتحقيق قبول كرل دعاء استاسي نوسم ولار اوسي فتبلغ بل او متابعت مکوی تاسی دلاری دهو کسانو چه نپویجی پا حق یا ناپوهانجی پا حکمت ده تأخیر وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغیا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين او تیر کل مج بني اسرائيل ده حضرت موسى عليه السلام سره لبهيري ده قلزم روغ رمت نو چه پسی ورسید پا دوی پسی فرعون او لشکر ده دوی ده پار ده ظلم او جفا تر هغه کل چه ورسید ده فرعون یعنی غرق که دو تنیجیسو دوبسو او وبیره دی پا حلاک دو خپل نو ویویل چی ایمان میرا وری دی ما پا دی چی بیشک نست هیچ بر حق معبود منگر یوازی حق ذاتی چی ایمان را وری دی پر حقه بنی اسرائیلو او زیم د مسلمانانو یعنی غار اشیودون کو حکم منون کو والا و الله تا و پرمیل الله پر رد ایمان د فرعون پا جب د ملائکی آیا اوس دینو ایمان راوی؟ حال دا چی پا تحقیق نافرمانی دی کوله پا خوال دین در رسول زما او وی تل مفسدونو فساد کون کو چخه فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ نن ورځ به خلاصی در کړو تاته په بدن ستا سره بې روح او وبه دي باسو له بحره لس لغړ لپاره د دې چې شي ته د پاره د هغو چا چې ورسته له تا راځي لوی آیات یا دلیل د عبرت او بېشکه چې ډېر له خلکو د آیاتونو یا دلایل د قدرت زموږ څخه خامخا غافلان دي چې توجه پرې نه کوي يوالسما سبارة سورة يونس دروني بيام آيات تلاوت كيجي وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أو خاما خاپا تحقیق زایور کرموش بني اسرائيلو ته پس لحلاك ده فرعونانو زای ده صدق يعني رشتني لائق پا مصر او شام کشي او غر رزق روزي مو ورکر دیته لطيباتو پاکیزه شانو او لذت ناک شانو څخه نو اختلاف و نکردی پا دین کشی تر حق پوری چی راغی دی تا علم پر احکام دا تورات او دی پکش تغیر راوستی بیشک ربستا حکم پی سلب وکری پا منز دا دی کشی پا ورد دا قیامت پا حق شی چی و چی دی با پا حق کشی با اختلاف کاوه لأحکام دا دین څخه. فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. نو كفرزا نيتا يعني أمتستا فشكشي لحق قرآن عزم شان چه نازل کري دي مرستاتا نو پشتنا وكر لهو قسانو چه الولي دي كتاب لتورات أو إنجيل فخوالتانا يعني لأهل كتابنا خاما خاپا تحقیق راغلی دی تا تا حق لطرف دا ربستا نو مکیجه یعنی ای اومد ستادی نکیجی لسر لشکمونو راورون کچخه او مکیجه یعنی اومد ستادی نکیجی لسر دا هو کسانو چی درواق خویدوی دا آیاتو دا الله نو نبسی تا یعنی اومد ستا لزیان کارانو بیشک ها کسان چی حق ثابت سویده فا علم الله یا له محفوظ کشی پر دوی کلمه حکم دا عذاب دا ربستا پا دی سره چی مری با پا کپر نو نراوری ایمان دی او اگر کراسی دی تا دلیل دا وحدانیت او دا قدرت دا رب العزت تر هغه پوری چی وبینی دی عذاب در ناکه پا نزع یا پا کامت کشی. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. نو ولي نو أهل ديوي كلي نا فرماني چي إيماني را ولي بي فخوال نزول عذاب پس نفع رسولي وورت إيمان دا دوي دا داغ كلي والا خلقو منګر هغه څوک وه هغه قوم د یونس علی السلام کله چې ایمان راوړي هغو په لیدو د علایمو د عذاب نو دفع پورته کړل موږ له دوی نه د عذاب او ذلت په دې موقتي ژوند کښې او فایده ورسول موږ دوی ته تر وخت د مرګه پورې. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. أو كإرادة فرمائي لي ربستا إيمان دا طول خلقو خاما خا إيمان برا وري ويهو كسانو چپم زكك شدي طول پا اجتماع سره آیا نو ته مجبوره کوي بیل ارادی زما خلق تر هغه چې سیدوی طول مومنان یقین لرون کی بلکی نئیسه. وما كان لنفس ان
تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون او ندي ممكن ده پار ده هيتس نفس ده چه ايمان راوري منگر ممكن دي فا اذن اجازة یا ارادة ده الله جل شانه هو او ارادة كوي الله ايمان ده زنو او اچوي پليتي غضب خپل پر هو کسانو چه نچلوي عقل او فکر پا دلائلو او آياتونو ده الله جل شانه هو کشي قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون هو اي محمد صلى الله عليه وسلم دي مشركانو تا چه وقوري چه تقسم عجيبة عجيبة دلائل دا وحدانيتي پا اسمانو امتككشي او ندفعك بعذاب دلائل دا وحدانيت او اوریدل د کلام بیرونکو له هغه قوم څخه چې ایمان راوړونکي نه دي فهل ينتظرون الا مثل ايام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا اني معكم من المنتظرين نو ایا انتظار کوي دا مشرکان په سبب د تکذیب ستا بلکې انتظار نه کوي هیڅ شي ته مګر انتظار کوي په شان د هغو بدو ورځو یا حالاتو یا وقایعو د هغو کسانو چې تیر سوي دي پخوا له دوی نه وایي محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته نو انتظار کوي تاسي بے شکه زه هم له تاسي سره له انتظار کوونکو څخه یم ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين يعني جات ورکر مر رسولان از مرسته اهو قسانتا چه ایمان راوری و هم داسی چه نجات ورکر مر حقوتا ثابتا ده پر مر چه خلاصا و نور مؤمنان هم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإي محمد صلى الله عليه وسلم أي خلقو كيا استاسي بشكشي لدينا زي صحيحهم كغلط نو د ښکارا کوم چې عبادت نه کوم زه د هغو بوتانو یا نور شانو چې عبادت یې کوي تاسې غیر له الله جل شانهو څخه لیکن عبادت کوم زه د الله هغه ذات چې کوي تاسې یعنې باسې روح ستاسې په شدت سره او امر او حکم سوی دی ما ته داسې چې یم له مؤمنانو یقین لرونکو نه او داسې حکم راباندې سوی دی چې سم ودروه مخ یعنې ذات خپل دین ته حال دا چې مائل یې له باطلو ادیانو څخه حق دین ته او مه کېږه یعنې نه دي کېږي امت ستا له سره د مشرکانو او مه بوله په عبادت کښې پرته له الله جل شانهو څخه بل هیڅوک نفع رسوونکی تا ته او نه ضرر رسوونکی شی تا ته بې له دغه الله څخه نو که بالفرض دي وکړ عبادت د غیر الله نو بے شک ته هم په دغه وخت شي له ظالمانو نه یې وإن
يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم او كورسي بتاعت الله كم قسم زرر لك ناجوري يا مسكين توب نو نستلي ركون كي ده غي هيتسوك منگر حمدي دي او كي ارادة وكري تاعت ده خير لك كامل صحت در كي او سرمايا پيسي او غني دي كي نو نست هيتس منا كون كي ده پزل ده رسوي الله دا خیر هر هغه چاته چې اراده و فرمایي لبندگان خپل څخه او همدیشه مغفرت کوونکی د خطايات دی ډیر رحم والا دی په اکرام د اجر او ثواب سره قل یا ایها الناس قد جاءکم الحق من ربکم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل وإي محمد صلى الله عليه وسلم أي خلقو فتحقيق راغلي دي تايست حق قرآن او رسول الله صلی الله علیه و سلم لجانب درب ستاسی نو هر چا چی سملار پیدا کرده یعنی ایمان او تعت نو بیشک هم دا خبر ده چی لار پیدا کرده دا پار دا نفع دا زان خپل او هر سوک چی گمراسو نو بیشک هم دا خبر ده چی گمراکی پر زان خپل چی ضرر رسوی و زان ته او نیم زپر تاسی باندی وکل یعنی ساتون کی دا اعمال ستاسی واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين أو متابعت وكرة إي محمد صلى الله عليه وسلم ده هغا شيكي وحيي كي جتاتا أو صبر كوا فتاعت أو مصيبت او معصیت تر هغه پوری چې حکم و فرمای الله جل شانه هو په نصرت کامیابی او غلبه ستا او همدغه الله خیر غره ټوله حکم کوونکو دی